وبرکاتو نانې ټاپک زموږ په میثوډ کې دی موږ به د لیکلو سایز څنګه انکریز کو او ډیکریز کو فرست اپر به زه دلته کې 2016 سلیکټ کوم زه د 2016 سایز انکریز کوم دلته کې موږ د دوه آپشن راکړي یو غټه ا ده بل لکه شانتي وړه ده دلته کې به زه دلته کې تاسو د ایرو نشانه موږ لره کړل یو به بره تللی دی او بل په دې ښکته باندې راغلی دی بره چې کوم تللی د دې مطلب په دې باندې مونږه لیکل انکریز کولی شو او په دې ښکته چې راغلی په دې باندې مونږه لیکل ډیکریز کولی شو دلته کې زه په دې باندې کلیک کوم چې دا مونږ تاسو ته ښیي چې مونږ سره اوس دا لیکل انکریز شولو دلته کې زه واپس دا ډیکریز کوم لکه چې ما واپس ډیکریز کولو څومره ډیکریز کول تاسو غواړئ تاسو صحیح شو دا مونږ بیا انکریز کو اوس دلته کې دا ځای دی دې کې تاسو د ایرو نشان باندې کلیک کې تاسو ته ما دلته کې په دې کلاس کې ویلو چې ما بولټ او اټالیک او انډرلاین کم وخت کې کو پای کلاس کې ما تاسو ته د ایرو باره کې ویلو چې د ایرو کم ځای کې راشي نو تاسو پوهیږئ دلته کې موږ سره نوټ سیټینګ هم شته دی دلته کې موږ په ایرو باندې کلیک کوو دلته کې تاسو دلته کې راشئ دلته کې به زه کولاو کوم تاسو دلته نه 72 نه نور نه سیوا کیږي چې زه 72 هم وایم دلته نور نه سیوا کیږي دا موږ دلته کې سلیکټ کوو دلته کې مونږ ولیکو مونږ له پکار دی 200 سایزو دلته به زه انټر کوم اوس دلته تاسو ګورئ مونږ سره 2016 200 ته ورسېدو ورپسې راځي مونږ سره بیا د لیکلو سټایل چینج کولو لیکل فونټس مونږ سره څنګه چینج کوو دلته کې مونږ له مختلف قسم کې فونټس راکړي صحیح شو ها دا بس دلته نه واپس خپل ځای ته راولم دلته به زه سایز یوز کړم چې ما سایز راکړه 50 صحیح شو دې سایز به زه اوس وکړم مال 50 راکړه دا ما دې خوا کو دا ما اوس دلته کې زه راغلم تاسو دلته کې اوس کتی شئ ما مختلف قسم کې فونټ دلته کې ماته میلاویږي چې کم فونټ زه استعمالول غواړم دلته کې زه په اسانه طریقې سره استعمالولی شم دلته کې بلا قسمونه دي د فونټو موږ چې کم قسم کې هم استعمالول غواړو موږ دلته کې نه په اسانه طریقې سره استعمالولی شو ها اوس دلته ما سلیکټ کو دا یو فونټ دا فونټ ما سلیکټ کو دلته کې نه دلته نه زه واپس هم دا انکریز کولی ډیکریز کولی شم په دې طریقه باندې نانی کلاس کې زمونږه دا ایکسپلین شولو چې مونږ به فونټ څنګه انکریز کو او ډیکریز کوو او بل دا چې مونږ به فونټ څنګه چینج کو دا نانی زمونږ کلاس او که خو ویډیو تاسو خوښ شوی نو ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی ته هم د ویډیو نه څه پیدا وشي